دا ویډیو ټول مرګرو لپاره ډېر ضروری ده، کتل ډېر ضروری دي. دا مرګرو لپاره دا ویډیو د ټول مرګرو لپاره کتل ډېر ضروری دي. څوک چې موبایل استعمالي او بیا موبایل کې واتس اپ استعمالي، ډېر مرګرو باندې تاسو کوی موږ موبایل بدل کړی دی، واغې کې په زوړ موبایل کې چې کوم واتس اپ هغه موږ ډیلیټ شوی لاګ شوی دی، موږ بل موبایل کې چې دی واتس اپ آن کو واغې کې چیټ ریکور کیږي. نو د دې دوه وجې دي، یا ریکور کیږي یا نه ریکور کیږي. دا وسنګ کیږي، دا وسنګ چلوي. زه تاسو په دې ویډیو کې پوره چل خېما، دا ویډیو اخره پوری ګورئ که خو هم شو بیا لایک کړئ. په سکرین باندې تاسو ګورئ زه دلته واتس اپ کوم، زه تاسو ته خېما چې دا کوم ځینه تاسو د خپل چیټ چې دی ریکور کوئ. وجوهات هم درته خېما چې ځنې نه ریکور کیږي. ولی تاسو براشي واتس اپ باندې ما کلیک کو، دلته تاسو برو ګره په دې 3 ډاټ باندې کلیک کړئ، په دې باندې ما کلیک کو، دلته سیټینګ باندې تاسو کلیک کړئ، په سیټینګ باندې کلیک کو، دلته تاسو راشي چیټس په دې باندې تاسو کلیک کړئ. کلیک مې کو، دلته بلاندې تاسو ګورئ چیټ بیک اپ، په دې باندې ما کلیک کو. ټیک شو، دلته ګورئ دا بیک اپ بٹن راغی دا. تاسو که موبایل تاسو بدل کړی وي او دلته تاسو راغی سیټینګ کې چې د چیټ لراغی چیټینګ دلته چې راغی بیک اپ لراغی او دلته دا ګورئ دا ګرین بیک اپ بٹن تاسو ته دا زو ګورئ دا بیک اپ شروع شو. ټیک شو، نو دا طریقې دا بل طریقې دا ګورئ دا شو بیک اپ. ما زما بیک اپ ما د سره الریډي چې دا بیک اپ شروع شو، ما الریډي د سره ایمیل چې دی هغه اٹیچ کړی دی. اوس د ډیرو مرګرو بچی دی دا مسله نه وی، دلته دا بٹن نه راځي، بیک اپ نه راځي، پریشان وي. دا ویډیو چې ګورئ و سره سیټینګ کوي زړه طریقه خېما هم بیا هغه طریقه ده. دلته تاسو راشي واتس اپ لپاره 3 ډاټ باندې کلیک کړئ، دلته سیټینګ باندې کلیک کړئ، سیټینګ نه پس چې دی چیټس باندې کلیک کړئ، چیټس باندې کلیک کو، دلته بیک اپ باندې کلیک کو، بیک اپ نه پس بدلته تاسو راشي دلته لیکلي ګوګل اکاونټ ما ور خپل اٹیچ کړئ. تاسو ته بلر ښکاری خو تاسو به دې سره نه کړئ. تاسو یو ګورئ که تاسو ور سره نه وی کړئ نو دا ور سره ضرور وکړئ. که سوال تاسو نه چته موبایل غلو وغي، موبایل د نورک شي یا بل موبایل بدلوي یا د واتس اپ ډیلیټ شي سوجنا، نو تاسو به بیک اپ دلته نه اخیستئ. دلته ګوګل اکاونټ کې ما کلیک کو، ما دلته خپل چې دی دا ګوره دلته ما کلیک کو، دلته ګوګل اکاونټ راغی، چوز ان اکاونټ. صحیح شو، دلته ور سره خپل اکاونټ کړی دی. تاسو ور سره فار ایگزامپل تاسو بل د اپشن راشي چې تاسو ور سره جیمیل اٹیچ کړئ، داسې ګوره ور سره داسې اپشن به تاسو لراځي. ګوره داسې پوه شئ، دا اوس چیکینګ کوي. دلته تاسو چې د ایمیل ټیک شو، تاسو بدلته ایمیل ورکړئ، بیا تاسو نه پاسورډ غواړي او نیکسټ بٹن به وخی، نو تاسو بدلته خپل جیمیل او تاسو ورته جیمیل وایي یا ورته چې سو تاسو ورته یو بل نوم وایي ګوګل آی ډي جیمیل ایمیل دا چې دلته تاسو ورکړئ د بیک اپ لپاره. صحیح شو، تاسو چې کوم چیټ وی هغه بدلته سیو کی ګول ډرایو کې. صحیح ده، نو دا طریقې و د دې نه علاوه داسې بل څه طریقه نشته چې هغه کې چیټ ریکور شي. هغه رنګ ریکور شي چې کله تاسو موبایل بدل کړئ او تاسو واتس اپ ډیلیټ شو دا ور سره نو اٹیچ، نو به ډیره مشکله ده. طریقې شته خو هغه فیک طریقې د غزه تاسو ته نه خېما هغه د سره هغه سره کیږي. نو دا طریقه ده که تاسو شوي وي نو دلته راشي دا بٹن به وي، دا چې بیک اپ شروع کړئ، تاسو ګنټه نیمه بوالي نیټ ورته آن کړئ، تاسو ارسه بیک اپ واسو فولډر یا څه راشي واپس کني وي. نو دا چې دا غلطي مسکړې ده نو دوباره لپاره ونه کوي. دا چې خپل چې موبایل باندې د بیک اپ چې د باقي تور باندې هغه جیمیل او سره اٹیچ کړئ د بیک اپ لپاره. دا ویډیو که خوښ شي نو خپل مرګرو سره ضرور شیر کړئ او سیو کړئ ځان سره. سوال باندې راکړئ. شکریا، مننه.